سلام او وخت په خیر ګرانو زده کوونکو په تیره جلسه کې موږ په کوم عدد باندې کار وکړ په شپږو مو کار وکړ سی شپږ مو وپیژندل تاسو کولی سی په دې برخه کې د شپږ عدد ماته پیدا کړئ سی هم تکرار سی او هم د تاسو لوست په یاد راسی نو دلته که ووایم سی شپږ دا دی او دا دا دوه دانې شپږ دي د شپږ عدد ده دا مو په تیره جلسه کې زده کړه او که چا دغه درس نه یې زده کړی نو کولی سي مخکینی ویډیو هرومرو وګوري او خپلې پوښتنې هم په کومنټ کې راته ولیکئ تر څو زه ستاسو پوښتنو ته ځواب درکړم. د نن ورځې لپاره راځو دوه نور عدد لولو. سلیک زر مشابهت زیات لري، له یو بل سره ډېر توپیر نه لري، خو په یو مثلا د یوه خلو پورته ده د بل خلو لاندې ده او دلته وګوري یو پورته یو لاندې دغه دواړو عدادو نومونه څه دي. د دې نومونه به زده کړو، وروسته به راسو تکرار او تمرین باندې به هم کار وکړو. مثلا په تېره جلسه کې موږ ویلي وو سي د لوی علامه او د کوچني علامه مو لوستي وو. دا دواړه علامې په دې شکل باندې لیکل کېږي. نن غواړو و او اته وپېژنو. په و او اتو کې څه رقم لیکل کېږي؟ و خوله یې پورته ده په دې شکل باندې او د اتو خوله کته ده په دې شکل باندې. نو که غواړو سي و او اته راچې ګډ نه سي د و لاندې یوه سره کرښه باسو. څه سره کرښه او دې ته لیکو و. دا چې سو اته څه سو و اته دې ته ووایو دې ته اته وایو. تاسو راواخلئ درویشتمه صفحه تر څو و او اته ښه وپېژنو. په درویشتمه صفحه کې تاسو ته عکسونه راوړي دي، هماغه عکسونه اول شمارو بیا وایو سي و دي که اته دي. په لومړي تصویر کې څه دي؟ ستارې دي. هغه ستارې شمارو یو دوه درې څلور پنځه شپږ و. تاسو ګورئ سي هملته په تصویر کې څه ورته ایښي دي؟ و. دې خواته بیا څه دي؟ ګلان دي. ګلان هم اول و شمېري بیا عدد ورته انتخاب کوي، یا و یا اته. یو دوه درې څلور پنځه شپږ و اته. څو سو؟ اته. اته کوم دي؟ کوم سي خوله لاندې ده یا ښکته ده؟ نور هم ګلان دي. یو دوه درې څلور پنځه شپږ و. و دانې دي. نو و خوله چیرته ده؟ پورته ده. او بل هم چې دي؟ پیالې دي یا هم ګیلاسونه دي. ګیلاسونه و شمېرئ او بیا هغه عدد انتخاب کړئ. یو دوه درې څلور پنځه شپږ و اته. یعنی اته دانې ګیلاسونه دي. وروسته له هغه راغلی دي چې کوم عکس ته څوکۍګانې دي یا څوکۍ دي. یوه دوه درې څلور پنځه شپږ و اته. اته دانې څوکۍ دي. د اتو خوله چیرته ده؟ لاندې ده، ښکته ده. صحیح ده. او د و چیرته ده؟ پورته ده. او درې نور مثالونه هم دي سي. توپونه دي، د رنګ قوطي دي او پنسلونه دي. دا به تاسې خپله کار کوئ او و به وایاست سي و دي که اته. و او اته په کوم شکل دي درته لیکلي دي؟ د خطونو په شکل یا هم د ټوکو په شکل یا هم درته لیکلي دي. مثلا په دې شکل تاسې وګورئ، کله سي دغه ټکي سره وصل کو، که یې خوله پورته راغله و او که یې خوله کته راغله بیا اته کېږي. دا راخلم په خپل قلم باندې چه کوم په دې شکل، دا هم په دې شکل. اوس دغه کوم سي خوله پورته ده؟ و. خطه باسم، کرخه باسم، کوم سي خوله کته ده؟ هغه اته کرخه نه لري. دا اوس موږ او د تاسې لوست راځو خپل تمریني بخش ته، خپل تمرین کار کوو. په دې برخه کې تاسې ګورئ سي درې و څلور دي او په منځ کې چه ده؟ یوه خانه خالي ده. په هغه کې د کم، زیات او مساوي او چی مساوي علامې ږدو تر څو یې زده کړو. اوس دلته په دې برخه کې موږ د کم کار کوو، په دې برخه کې زیات او مساوي هم په همدې شکل باندې. درې زیات دي که څلور؟ درې کم دي. نو خوله باید د چا خواته یي؟ د څلورو خواته یي په دې شکل. صحیح ده. شپږ زیات دي که څلور؟ شپږ په دې سره، یعنی په دې شکل باندې. پنځه زیات دي که درې؟ پنځه. څلور کم دي که درې؟ درې.
په دې شکل سره دسی نه غلط سو نو سره کومې باید ولیکو خولې باید ته څلور خواته یې بس که دواړو خواته یو او یو وو چیم ویلو که دواړه یو او یو وي بیا چې کېږي مساوي مساوي علامه سره کوم وو دوه کرښې یوه دای یوه داسې دې ته چې وایو مساوي علامه وایو په دې بله برخه کې دلته غواړم دې لوی عدد پیدا کړم پنځه ډېر دي که څلور پنځه ډېر دي خوله دې علامې چا خواته کېږي دې پنځو خواته په دې برخه کې درې و درې درې ډېر دي که درې نه دواړه مساوي دي نو چېږدو مساوي دوه ډېر دي که څلور څلور ډېر دي نو خوله دې څلورو خواته شپږ ډېر دي که پنځه شپږ او دوه ډېر دي که پنځه پنځه په دې شکل سره کولی شو دلته هم کار کړو یو ګل دوه درې یو دوه کوم ډېر سو دغه ګلان ډېر سو علامه باید څه رقم وي په دې شکل وي یو دوه شمې یو دوه درې درې شمې کومې شمې کمې دي دغه شمې کمې دي نو علامه به څه رقم وي په دې شکل سره دا اوس موږ او د تاسې لوست تاسې راسئ څلورویشتمه او پنځویشتمه پاڼه په همدې شکل سره د کورنۍ په مرسته باندې دغه تمریني برخه حل کړئ او په دې برخه کې تاسې وګورئ څلورویشتمه او پنځویشتمه پاڼه دغه برخه حل کړئ او بیا یې عکسونه ما ته په لاندیني ایمیل سره راواستوئ او د اوو او اتو نه هم یوه صفحه ولیکئ یوه صفحه اووه او اته ولیکئ په همدې شکل اووه اته یوه کرخه و یوه کرخه اته ولیکئ په منځ کې حتماً خطه کش کړئ او د اوو لاندې یوه کرخه تر څو چې تاسې اووه او اته سره وپېژنئ او در څخه غلط نه شي بیا دغه کورنۍ دنده په لاندیني ایمیل ادرس ما ته راواستوئ تر څو زه یې هم وګورم او که غواړئ سینې ویډیوګانې ترلاسه کړئ چینل سبسکرایب او لایک کړئ تر بیا ښه وخت او ښې چاري.